السلام علیکم ګرانو کتونکو کو تاسو غواړئ چې په خپل موبایل کې فیسبک، ميسينجر، وټساپ، سکایپ، ټيليګرام یا دغه سي نور اپلیکیشن چې تاسو غواړئ هغه په خپل موبایل کې دوه استعمال کړئ، یعنی تاسو سره د هغې آیډیا نه دوه وي او تاسو غواړئ چې دغه اپلیکیشن اوریجنل په خپل موبایل کې دوه استعمال کړئ، نو تاسو به سمپل په خپل موبایل کې دغه سیټینګ کولاو کړئ. سیټینګ ته به لاړ شئ، چې کله مو سیټینګ کولاو کړو دغلته به تاسو د سرچ په ځای کې ورکړئ ډول میسنجر. نو تاسو ګورئ چې دغلته ما د مخکې نه لیکلي ډول میسنجر، نو تاسو به هم دغسې ولیکئ او په دغې باندې به تاسو کلیک وکړئ، یعنې دغه به تاسو سرچ کړئ. چې کله مو سرچ کړو دلته به تاسو ته دغه آپشن بیا راشي، د ډول میسنجر دغه آپشن به تاسو ته بیا راشي، تاسو به دوباره په دغه باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دغه آپشن باندې کلیک وکړو دلته به تاسو ته دغه ټولې اپلیکیشن راوړي. نو تاسو ګورئ چې دلته فیسبک، وټساپ، میسنجر دغه نور اپلیکیشن هم دلته تاسو ته ښکاري. نو که تاسو کوم اپلیکیشن هم په خپل موبایل کې ډبل استعمالول غواړئ، تاسو به سمپل په دغه آپشن باندې کلیک وکړئ او چې کله هم دغه آپشن کلیک کړو دلته به تاسو بیا انسټایل کلیک کړئ. نو تاسو ګورئ چې دغه انسټایل باندې ما کلیک وکړو او دغه اپلیکیشن به زما موبایل ته راشي، یعنی اوریجنل دوه فیسبک دغه اپلیکیشن به راشي. دغسې وټساپ باندې ما هم کلیک وکړئ او بیا به دغه انسټایل بټن باندې کلیک کړئ، دغسې دغه نور اپلیکیشن هم. نو که تاسو هر اپلیکیشن وغواړئ چې هغه په خپل موبایل کې دوه استعمال کړئ او دواړه اوریجنل وي، نو تاسو به دغسې ټولې اپلیکیشنې په خپل موبایل کې ډبل انسټایل کړئ. نو تاسو ګورئ چې دغه اپلیکیشن ما په خپل موبایل کې ډبل انسټایل کړي او زه اوس د موبایل هوم سکرین ته راځم. د موبایل سکرین ته راځم، تاسو ته به دروښیم چې څنګه کولی شو موږ په دغه کې دوه آیډین استعمال کړو. نو تاسو ګورئ چې دغه اپلیکیشن دغه فیسبک او دغسې وټساپ، دغه سکایپ چې کوم دی یا ټیلیګرام دی، نو دغه ما ډبل دلته انسټایل کړو او دواړه اوریجنل دي. که تاسو غواړئ چې دغه په خپل موبایل کې یو ځای ته راولئ، دغه فولډر به کلیک کړئ او چې کله مو دغسې یو فولډر به تاسو وګورئ، نو زه غواړم چې دغه فولډر باندې کلیک وکړم او بیا دغه ایډ ایپس چې تاسو ته کوم ښکاري دغه آپشن تاسو ته ښکاري په دغې به کلیک وکړئ او دلته به تاسو دغه ټولې اپلیکیشنې سلیکټ کړئ، کومې اپلیکیشن چې اوس تاسو خپل موبایل ته ډبل انسټایل کړئ. نو تاسو ګورئ چې دلته دغه میسنجر دی، په دغې باندې زه کلیک کوم او دغسې تاسو ګورئ چې دلته نور اپلیکیشن هم زه ګورم. سکایپ دی، نو په دغه باندې هم کلیک کوم، دغه ټیلیګرام دی په دغه باندې هم کلیک کوم او نو دغسې به تاسو هم په خپل موبایل کې دغسې ټول اپلیکیشن کلیک کړئ او بیا به دغه ایډ آپشن کلیک کړئ. چې کله مو د ایډ آپشن کلیک کړو نو دلته تاسو ګورئ چې دغه اپلیکیشن ټولې راغلي او تاسو اوس کولی شئ په دغه باندې کلیک وکړئ، دغه کولاو کړئ او خپله دویمه کوم آی ډي چې وي هغه په دغه کې کولاو کړئ او استعمال یې کوئ. نو ګرانو دوستانو، امید لرم ستاسو به دغه ویډیو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوي نو خامخا یو لایک ورکړئ او داسې ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرايب کړئ چې زموږ هره ویډیو تاسو ته ضرور رسیږي. تر بلې ویډیو د الله په امان.